Assalamu alaikum, Zul Fawad Bacha. Previously, Manga Baswako but fire electricity bani. Sorry, fire bani. Was chide no Mangba Raju Dilta. Gora data center chide agap electricity bandi chaligi. The fire map akhira ki zaka wako chida bia make sense ki gori. Electricity chida aga ho oxygen de poish vi the computer apara chi bagair electricity na computer kar na kai no electricity chida aga ke dis kari ke deshi ji dis component de high voltage sara low voltage sara sag bag brack brown out so she ho rega de ran is de kama ra sha wa kha zamu sara brown out o sego surge o spike o that tool chi kam di ta dena ke deshi ya mang di gora fitting di kharab kade ta de tool na gora fire lage deshi ignition aur aga fire chi de na da gira par bia ta mul ke do tariqa pakari da gira par bia zam sara juda tariqi di azam sara bia juda classuna fires di che ara kam kam namuna fire zam sara available di baqi ban ma musukri ka plug alag sath ke bia zam sara gora da gira par come sprinkler chikam di the type gore four main type of water sprinkler chikam di zamu sar gore pagi ki wet pipe the dry pipe the deluge the and free action di bya zamu sar gore exit sign di da lag all this be visible zeki lag all pakar di cha visible khalku da aw khalku da matlab da chi dit lagawana shi da so to confusion one she gonna be on my detection system am zamang this pakar la pas ji kam di chi detect system we shi chi da la pas da sprinkler chi kam di da enable ki au fire chi de aga mar ki ho da dena mak ki gora fire de se she aur se she de aur chi de aga lagi agi aur ta gora ta paper o ta largo au kam liquid chi da agi au so on au da war sara da da de tool na fire lagi aur lagi au bia axi جن دسی یو شیر چی اکسیجن بیا فایر چی دے اغه سی واکی و زمو سره دا کمی طریقه کار چی دی فایر بمنګ بچکو دا غنه بیا اکسیجن و باسی زنی دسی چی دا غنه دسی طریقې چی دا غنه اکسیجن و باسی دا فایر نه نو اغه فایر چی اغه مړ شي پوښ وی نو دا غیره بار زمو سره جدا جدا طریقې دی دا اکسیجن و خکوم ناغه بوس منګ باس کو ولک سات کی خو اکسیجن چی کم دے ورلا مطلب بوست ور کی چی سمره پوری اکسیجن دمره بد اور پتیزی سرا او خوری کی با اوران بی خیال کړل ته بدی ویسټ کی زم په مخ بدی کړی پونه کی ور لگی او کله ولگی بز شلی په مخ ځان سره وړی دا شلی چی دا غنورم سی واکی خدای پاک راه کړی دی اور فایر چی دی هغه اکسیجن نه بغیر نه چلیږي اکسیجن به واخا مخای چی اکسیجن وته نو فایر ته نو فایر بیا مړ کی کلم بایو زگی هر زگی اور چ بلی گیا او اکسیجن بکی ودا نہ ملای دو کنا فائر وچ دے غبیا دم لری پوری نہیں کاربن ڈائی آکسائیڈ پہ سیوا شی او بنمل شی بیا دا غیر سر زمو سدا گورا دا سو یا ہیلن گیسز چی دی دا من گم پدی پدی پرووائڈ کو او دا ټول نمخ کې گورا دا فائر استنگوشنگ میتھڈ چی کم دے دا مونږ را دی زی کو دلته زمو سر گورا وس پد لگی چی افغانستان پاکستان کې زمو خل ای بکشته کا سو اغي وس د بلی سی اس اس پی کې دا فوکس دی په ای بی سی ڈی کې باندې دی دا کلاسونه دی دا فائر اول نه چی کم دے دا وای چی کامن combust labels such as a paper wood furniture or clothing the class h day that the paper na wood na furniture na ya clothing chide da the den lagi da class a fire aw da class a fire chide de malki gi po bo bande ya pom nei pom pom motor wa che ya uba no bagi bande mal shi da gi oxygen ti uba si khatam ki no mal ki da paper show ya large show furniture kana wood furniture da tool chikam gi clothes da den lagi zamu sara class b chikam de aga de burnable fuel such as gasoline or oil the gasoline or the oil na petrol chikam di ya diesel chi di ya nor di oil di kana da oil chi age tam ta so aga mor ali no da chi de de da ba bya mang sang mal ko da class b chi de ta mang kha insert inner gas chikam de de par juda gas ni di aga gas o ya carbon dioxide co2 chikam de da wa ta mang war dan ko aw war pri di pino aga mar shi پوښوي اکسیجن ته موږ ختم کو انسرټ ګیس یو قسم نور ګیسونه دی یا کاربن ډای اکسایډ ګیس چې کمی هغه تر پیډ نو هغه مړ شي اور بیا ختم شي
او زمو سر کلاسي چې کم دی کلاسي چې دی دا الکتریکل فایر دی سچ از ا کمپیوټر ان الکترونکس دا ګوره دا الکتریک شاک نه لګي یا دا کمپیوټر دا الکترونکس دا غنی دا کمپوننت چې کوم دی نه اکثر سپارک وکي ځکه چې های ولټیج لو ولټیج دی نه ولګي نو دا بیا موږ څنګه مړکو دا چې دی دا قشن دی دا انر گیټ گیسونه چې کوم دی دا غدي او سی او 2 ګوره ویل کېږي یو نوټ موست امپورټنت سټپ ټرن اف الکتریسټي فور وای چې ګل د ټول مخ کې چې دغه ور مړ کوي نو ګل الکتریسټي یو شټ ډاون کړي کنه تاسو هم دغه کړي به خراب کړي به نقصان به در سوالي د الکتریکل دا سی چې دی دا سی الکتریکل فایر د کمپیوټر یا د نور الکترونکس نه لګي دا موږ په کاربن ډای اکسایډ باندې یا په انرت ګیس باندې دا مړ کیږي ته اوس دې ته اوبه نه شو روشته پوه شوې هغه نور سپارک دی بل ته اوبه نه شو روشته اوس غوړو ته ګرمو غوړو ته اوبه روشته نه خیال دې کړی سم اور والی کنه ځکه چې اوبه چې دا اوبه ولا نور لغه ورکین دا الټا دا بل له پاسه چې کم دی تاسو ګوره انرت ګیس دی کنه انرت ګیس دی وډ باندې را پېخو چې الټا به اور اغسي نو دا زموږ د کلاسونو جديد دا ډېر لازمي دا پیژندل پکاري ځکه چې تاسو په ډیټا سنټر کې کار کوي یا په کمپیوټر باندې چې ځکه چې الټا ګیس لغه ولګي اور ولګي هغه نور نقصان اکوپمنټس دا او تاسو دا غین دغه مخ کې دا پکاري چې موږ ځانو پیژنې چې یاره دا کم کلاس فایر دی بیا زموږ سره کلاس ډی راځي کلاس ډی چې کم دی په دې کې دا سپیشل فایر دی سچ از کیمیکل او میټل دا یو قسم سپیشل فایر دی دا یا دا کیمیکل نه لګي یا دا دی نیوکلیر فلیمز یا دا غي کم کیمیکل چې دا غي نه دا لګي یا دا نور دي کیمیکل دي دا غي نه لګي ا دا مړکی کی په سم باندې دا په ډرای پاوډر باندې په وچ پاوډر نه په غي باندې مړکی کی ا دا وی چې می ریکوایر ټو ټوټل immersion or other special technique that this each day ke desh no ram this is the technique rawali che aghi technique patru ban de madki ki was de razam al institute da kana دی اخیر نه اور خلک ور اعظم دی کیته بیا دا انسټیټیوټ نه دا ای ایس ٹی ایم انټرنیشنل چې کوم دی دی خبا قاعده د دې ته اور پر سټانډرډز راخ کړی دی د امریکن انسټیټیوټ ته پوه شو دی چې دی په ټیسټینګ کې د فایر په میټیریل باندې دی وایي فار ایگزامپل چې یو انچ کارډ بورډ کنا غټ دیوال لپاره هغه یو انچ نه په یو غنټه کې د ټولز فزي یو انچ 2 انچ او 2 غنټه کې بس وځي 3 انچ او 3 غنټه کې بس وځي د خپل لغه کړی دی کنه ریسرچ کړی دی او په دې باندې ټیسټونه کړی دی دا غیر لپاره بیا سټانډرډ رخ کړی دی غیر لپاره بیا موږ ته وینا کړی دا چې دا بسنګ مړ کیږي اوس ګوره کته خلو کې دا استنګویشنګ میتھډ چې دا ټول دی کوي دین راځي دی موږ ته وځي دا بسنګ مړ کیږي بیا دا خو د کاروبار دی دی په مخه باندې دا ټیسټونه په مخه باندې کوي غیر لپاره بیا موږ ته دغه شان ډاکومنټیشن او دا سټانډرډز راوباسي او کوم کمپنیان چې دی فالو کوي چې دغه شان د کسبار دي سی یو ګیس د دې فایر ولګي چې هغه بیا موږ مړ کولای شو په صحیح طریقه باندې کله کومه غلطي به وکړو نه هغه اور چې هغه نورم نقصان رسولای شي زموږ سره بیا کلاس کې چې کم دی دا کمرشل کیچن فایر دی په کمرشل د فرای چیکن یا د دې پیزا شاپ شو یا د دې نور کباب شاپ شو یا د دې نور شاپونه چې پای کې دا کیچن پای کې وای دا شي نه کنه باقي کې ولګي دا په ویټ کیمیکل باندې بیا موږ کیږي ویټ کیمیکل د دې لپاره موجود دی هغه یو قسم د سیګه لګه د جامت ته فوم نه او یا د صابون نازګونه کې دغه بشنتي ټایپ کی نه دا دغه په تر باندې مړکیږي پوه شي واز ګور زمنګ سره قسمه قسم دغه دی د سلور مین ټایپ اف سپرینکلرز دی چې دا موږ څنګه استعمالو د ټول نمخ کې خو ګور راشه مچ ویټ پوه شي نو ویټ چې دی هغه سپرینکل را هیر دی ګور دا ګور ویټ 5 دی دا د لګیدلې د نه په زبته دی از یو خمل کو سات کی دا چې کنا بدی کې دي سکارو شي چې څنګه دا دا سور نه لري سورو دا دا ګلاسز دی او بدیګ دنه ګیسی چې څنګه یو بدی باندې یو هیټ راشي هغه هیټ دا ډیټیکټ کی او دا هیټ سره دا ګلاس دی دی مطلب دی چې ولی شي نو دی چې څنګه ولی شي نو اټومیټیکلی دا غلطه لپاسه دا لپاسه زی چې کم دی دغه ځکه لغن خطه دی دی چې دا وبو دا شیشه چې دا وبو غ سورې شي نه غ سورونه یو قسم سرغونه کی هغه سره لبن کړي چې څنګه دا پای دا سور پلشتک شیشه چې دا اوس وځي کنه ختم شي نو دغه وبچی دا سٹارټ شي او لاندې دا وبچی دا د بیا په ډیټا سنټر مې ډیټا سنټر نو خو په کمزګی چې فایر لګیدل هغه فایر ته لاړ شي اوس ګوره خو تاسو لس اگزامپل درکوم اوس ګوره دلته راشي دلته لیکري دی دا ټول د پاسې کوم دا سره سره پیپونه او دا شي نه نه کنه دا ټول دا دی پوه شوي خو اوس دلته الکترونیک دی زموږ سره الکترونیک ډیوایسز دی دلته نو خیال وکي د الکترونیک ډیوایسز لپاره زموږ سره چې دی
زمون سره کلاسی دی نه زمون سره دلته لیکلای شي چې انسرټ انر ګیسټ او یا سی او ټی دی دا سی او ټی را بارو وسه سره شي او زه به واپس راو زم او د ډیټا سنټر دا او زمون سره بارا دا ګور دا ټول پیپل چې دی لپاسې دا سره چې کوم دی دا کنیکټ شي دی د ګیسټ سره یعنی دا وبنه دی دا وبو غټانکې نه دی چې بس وبو را پرې دی جو ځکه چې دا الکترونیک دی الکترونیک ډیوایس چې دی نه دی بیا کېدې شي چې نور نقصان ورسی چې وبو پرې را دی او ار سبل ډیمیج کړی امي اور ټول اکوپمنٹ چې هغه بل ډیمیج کړی دغه زموږ سره بیا ډرای پایپ دی ډرای پایپ دغه ودا اوس چې کوم لاندې و دغه ډرای پایپ دی ښه ډرای پایپ هغه ته ویل کیږي بای کی گیسی هغه ته ډرای ویل کیږي او ته واچ پایپ وي هغه هم دغه شند یو سیستم یې لګا دی و چې څنګه دغه لپاسه د سور پرشته کې یا د شیشه چې دا وسوځي نو دا بیا دغه شي د گیس چې دی د ریلیشي او د گیس سره د کاربن ډای اکسایډ دی پوه شوي او کاربن ډای اکسایډ چې دی که انسان به دغه ځای کې نو مړ به ګورې ځکه چې اکسیجن وباس اکسیجن ختموي نو بیا دغه د ګیس دغه چې دی د اور چې دی دا به مړ شي ختم یې کیږي و زموږ سره چې دی دریم قسم هغه راځي ډیلوج ډیلوج څه ته وایي دا ما شي ورکړلی ډیلوج ډیلوج دی ته وایي ښه ډیلوج هغه دی چې دا یو قسم دا شی دی ګورې چې غټه ټانکۍ غوندې کیږي که نه له پاسه خو چې څنګه لاندې اور ولګېږي نو ژړقې دي وخت کې اوري له پاسه هغه ټوله ټانکۍ چې هغه راشي او هر شی چې نو ګوره خراب کړی مې خو ګوره بندې په یو ټکې ختم کړی اوس ډیلی زموږ سره په کوم ځای کې په کار راځي اوس زموږ سره ګوره له پاسنۍ کې راځي وایي پیپر شو ووډ شو فرنیچر شو کلاتینګ شو په هغې باندې په اور باندې چې څومره اوبه را پرېږدي نو هغه بیا ختمیږي نو ډیلوج ډیر کم خلک استعمالوي دا په هغه ځای کې استعمالوي چې یو کمپنی د کیمیکل کمپنی ده په هغه ځای کې ووډ موډ هغه کاري هغه ځای کې اور ولګي نو صرف په ووډ هغه ځای چې نه هغې باندې ډایرکټ دغه ډیلوج دغه کوي ځکه چې نقصان اخوا نه رسوي اخوا د نورو ځایونو ته دا هم په داسې طریقه باندې کوي چې هغه هم نقصان ونه رسوي نو ډیلوج دې ته ویل کیږي ښه دا له پاسې چې غټ شی کولاو شوی دومره په تیزۍ باندې دا غټه اوبه لاړ شي کله یو ټرک خونه کې اوبه پوه شوې ټانکۍ غټه دې ته ویل کیږي ډیلوج زمون سره اوس بیا په اخیره کې چې دی نمبر فور هغه دی پری اکشن فری اکشن دی خو ویډیو اوږدېږي نه به بنده کړم نیکسټ سلایډ کې به کمپلیټ کړم صحیح نه تاسو ویډیو ګورئ تاسو په یوټیوب باندې کتی شاید ویب سایټ باندې به دا اویلیبل وي